دیدم. نازونه یو من صبر کو دا نومان غو دا ډیر مشروط ته وس مقدم زه دې سي په سپېړو هم د پجم کې مبلوز مشروط دی ولا او کنه یار دا ډیر مشروط ته راځي. نہ تو چھ پدی ہر زکی مشروٹی کا ہے اپ جم کی بیگا گنا ہوتا مشروٹی کا ولا وس پدی دا جم پتہ ولگی کنا تو زما دا یو گزار سڑے نہ با دیگر مشروٹی مونے کے گرے نن می دل یو گزار در کو بل روز بدل دیش گزار در کا مچ لولے بمی خلق شرافت تخپل عزت تہ پار اختیاری کل چ خبر پ عزت را لکنا سڑے بیا ما ہتا دیتا نا گوری چی تاوان نے پو مارگ دے این تلاکانو دا یو پاکستان تلاک راتمین جدا ہوئی دا خود چیز ستاسو پا تماشوئے نیما پنجا میرا غستی دا روز پا گورو لومانو گوتے میں ما او دنن نا پستی پا کلی جی پا بیوس و پا غریبانانو بعد ماشوک لکنا نو وچ نام دیخا تاک تاک